جمعیت اول ما اسلام چیئرمین مولانا فضل الرحمن صاحب چکم افیشل فیس بک پیج وچ بلو ٹیکو پہ 1 ملین فالوور یو اغاتے ہیکرانو ہیکڑا ہے مکمل دے فیس بک دی سکرین نا غائب شوا ہے تو چکل اپ فیس بک کی پر سرچ کے ور کی مولانا فضل الرحمن سے فیس بک پیج تو ست مخ لارن شی چکم فیس بک پیج بند بلو ٹیکو اور 1 ملین فالوور پہ اغا پیج بالکل مکمل دے فیس بک نا غائب شوا ہے ہیکرانو کی کوشش کرو وزه تاسو ته دغه معلومات شیر کوم چې دغه فیسبوک پیجونه څنګه تاسو نه هکران هکې په کومه طریقه په کم چال کې تاسو راګری چې تاسو نه فیسبوک پیج وقتی اوډر په اسانه دا خبرداري رکوم تاسو مخکې د ویډیو شیر کې ټول ملګري خپل پیجونه محفوظ کی د مولانا سیب چې کوم پیج هغه خو اسه هم هک شو او مولانا فضل الرحمن سیب دغه یو ټویټ کړه دی چې یاره ایمو پیج اوس ته مو کنټرول کې نه دا هکرانو په کنټرول کې هکرانو په لاس کې دی دا هو سره کې دی چې دغه پیج څورزه بعد یا څو وخت بعد دغه پیج شو شي په فیسبوک باندې ودغه نه تاسو پوسټونه شروع شي چې اغا د نفرت پوسټونه وي نو ملګرو اغا پوسټونه وي چې کوم د مولانا فضل الرحمن سره به طرف نه نیوي اغا د هیکرانو یې طرف نه ځکه چې هیکرانو کوم د مولانا سره دغه پیج هیکړلو نو دا یې خامخا چې دغه پر نه هیکړای چې مطلب پولیس ته تاسو یا بس خاموشي کېدای شي چې دغه نه نفرت پوسټونه شروع کی او د پورټو والا چې کوم پاکستان کې پورټي لکه پی ټی ای شو جی ای شو نون لیگ شو دا غشن دے نیشنل پارٹی شو دا زرداری پارٹی شو دا غشن دے دو پارٹو جت کم کرکونان دی که دیشی دے سر پکلو که وارد دے پوست ایک ذریعہ باندے چی دا سی یو پوستونا شروع کی چاہا که در غاٹ نفرت دا پارٹو والا سر کرکونان پکلو که وارد نو دکشی تا خبردار چی دا ویوڈو لازم مکہ شیر کی چھوٹو مرگو تا پاتا ہو لگی چی مولانا سے فیس بک پیج ہیک شو دا سی مولانا سے لاس کے نئے کہتے ہیں ہر قسم پوسٹ شو دا مولانا فضل الرحمن سے دے طرف نہ نوی تاسو چې کله مولانا فضل الرحمن سے پیج سرچ کینې مولانا فضل الرحمن سے پیج بالکل مخې ته نه رسی نو وزه تاسو له دغه معلومات رقم چې پیجونه څنګه هک کیږي تاسو به دښتې ته ډېر پام کو اورډر خیال وکاو تاسو له په ایمیل باندې میسیجونه رسی ایمیل وی ته کوي چیر یو ایر دی دا اته په پیج باندې ولګاوه وزه وی چې کوم ته له هفته 3000 ډالر رقم 5000 ډالر ویر کوم 20000 ډالر ویر کوم اله دا سه لالچ لیر کی تو ته دا خبره هم کی چیرې فیس بک پیج کې ما اډمن کوا ما خالص دغه اډ ولګاوه کله چې هغه ته طریقې و خی او ته اډ لګاوې نو آلته وي تو ته ولي کی چې تا پیج په داسې کنټری کې راځي چې دلته اډ نشي لګیدای او تو ته بیا هغه کس دا خبره و کی چې کته په ما باندې یقین وي نو ته ما په دا پیج کې اډمن کا زوی په د خپل کنټری نه کم دی دغه اډ ولګاوه ما د کنټری نه لګیدې شي چې ما الیجیبل کنټری و نو زه لپی او اډ لګوم ته لوي دغه دومره مړه ډالر چې ته ولس خبرو کې چې ته مکمل مطمئن کې او چې کله ته هغه کې اډمن کې ته نوې پیج وړي بل د سی وی چې ته لوي لینک راولای کی ته تو وی چې په دغه لینک باندې کلیک کا نو ته لوي دومره مړه فالوور راشي یا به چې کوم دی کنه فیسبوک باندې وي اډ اون شي او ته دغه ډالر یې ګټي او ته چې کله په لینک باندې کلیک کې آلته ته نه ایمیل او پاسورډ وړي چې څنګه ایمیل او پاسورډ ورکې ته ډایرک ایمیل او پاسورډ هغه ته سیند شي ته آی ڈی اوبن کیو تا نا پیج چکم دے ہیک کی نہ وڑے تو دو شینو تا ڈر خیال کو چ دا شان دے تاسو نا فیس بک پیجنا تو ہیک نہ کی کہ نی بیا وے 60 کو دا شان دے ڈر مل گرے چکم دے پٹینشن کی پریشانی کی چ فیس بک پیجنا تے ہیک شی وی دی یا فیس بک ائی ڈی بیا دے اغا فیس بک ائی ڈی یا پیج نا بیا دس اس پوسٹ نا کہ وی چ دا انسان لتے مکمل خطرے وچ رہے چا پیج یا ائی ڈی ہیک شی وی نو دکشتا وی ڈر زیات خیال کو ملګرو دغه نیوز مېر سره شیر کول چې مولانا فضل الرحمن سره فیس بک پیج هک شو او دا وسه چې کوم دی هیکینګ په دغه طریقه کې چې تاسو خبرو ډیر مننه شکریا والسلام.